वो دا هغه سرزمین دا چې دلته وحی راغلی دا دلته زراو نبیانو تشریف راوړای دا دا هغه مقدس سرزمین دا دا هغه مسجد اقصی دا چې یو المون 25,000 ثواب باندې پچې قبلېږي. عزتمند مسلمانانو موږ د فلسطین مجاهدینو ته موږ د فلسطین مسلمانانو ته شاباشای ورکوو خراج تحسین پیش کوو واہ واہ ورته وایو خیر دی ورته چې اسرائیل غوندې ایټمی پاور باندې داسې حمله وکړه چې هغو نه مغز وګرځول. علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ فرمائے دی دغه مجاہدینو بارے چې یا غازی یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دونیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت زرائی شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. دا خو هغه مجاہدین دی جنارے تکبیر کوي کفر لرزیږي ورسره په دغه دور چې د اسرائیلو ټیکنالوژي چې نام دا دو ډیره غټه دعوه وه چې موږ ایټمي پاور یو موږ ټیکنالوژي نمبر 1 دا موږ چې کومه موساد دا یا موږ شبکات دا یا چور ایجنسی دی هغه موږ له 1 نمبر دی. رب ذوالجلال مجاہدین داسی امداد وکړای چې درې طرف نه حمله په وکړه سمندر طرف نه حمله په وکړه فضا نه حمله په وکړه وروال وتل مجاهدین ورواچدل دا دغه صحابه کرامو یاد تازه کړای چې په سمندر چې صحابه دشمنو سره لګیاو لس کسان وو دشمنو کشته غټه واو ډکه واصله نه خو یو صحابي اور توای چې ما خدای سره وعده کړی دا چې چور مانه بدسلی دی هغه کفاره به زه جوړوم اوس دغه نیکیګانې ورته له تاسو بېغمه سو ما ونچو سره او کشتۍ ته مې ورولو منځ ته بیا زه جاڼې او دشمن دی خدای جاڼې هغه تنې تنهای ورویستلی صحابي لګیا د توره وی چوک په تورې وی چوک سمندر ته اچوي چوک تسلیمیږي اصله اچوي په تنې تنها باندې غټه کشتۍ فتح کړه د کافرو والا. عزتمند مسلمانانو نن مجاہدین د فلسطین په غیبی مدد سره پاس فضا نه ورله په مځکې نه حمله وکړه اوبو طرف نه حمله وکړه هغه حیران او پریشان کړو نه چېرته کیمرو چې رالو نه چېرته ډرون چې رالو نه چېرته یو نظام راونیولل او په سواو یهودیانې دوزخ ته ورسول. جهاد حضور علیہ السلام فرمایلی دی الجهاد مادن الى یوم القیامہ جہاد بتر قیامت پورے جاری دا کفر و اسلام جنگ بتر قیامت پورے جاری. بے شک مجھے فلسطین وہ مسلمانانو شہادت باندے غمجنیو مجھے دیکھو یتیمانو باندے وہ کنڈو باندے غمجنیو وہ مجھے پتے باندے خوشحالے جو چپ سواو یہودیان مردار کرل اگر دو زخت و رسول پسراو یہودیان زخمیان کرل پسواو یہودیان بوتل جان سرا اگو مجاہدینو تا دے کروڑاو سلامی چه سرنگانے جوڑ کری دی. لبائک لبائک الجہاد الجہاد کشمیر بھی جہاد نہ واپس ہونا. حاضرینو نن امریکہ چا مشت انسانیت درس را کوي او دی مسلمانی پا لباس چاگا دانشوران چا ہمیشہ دی امن درس ورکی خلقو تا نن مجھا پتا کہو چا پا اسرائیل باندے حملہ وصلہ امریکہ لبیکو ویلا ورسرہ ودر دلا امریکہ وزیر خارجہ ورولہ جلائے پریس کانفرنس وکڑ لائے امریکہ ورسرہ ولاڑا دا بیڑے ور روان اکڑے فوجونے ور روان کرل بمونا و جازونے ور روان کرل او بل طرف تا مسلمانانو ایٹمی ملک تا پاکستان ایٹمی طاقت تا لکاو فوج دا ورسرہ پا دنیا چے 57 ملکو نا دی پا نام مسلمان دی او مسلمانی حق نا ادا کبھی حضور علیہ السلام باندے چکم قرآن راغل آئے دا آخو فرمائی انما المؤمنون اخوہ مسلمان با مسلمان دا سے در دیر جی لکا یو جسم چے یو اندام چے خوشے جی نور اندامونا آرام نکوی او خوب نکوی
ټول شپه ویښه ورسره تېروي، بیداره ورسره تېروي. مؤمن خو به په مؤمن وایي داسې دردېږي. حضور علیه السلام فرمایي خو تاسو موږ حکمرانان ظالمان چا په دنیا مینسلي دي، تاسو موږ جرنیلان، تاسو موږ ججان، هغه عیاش او فحاش، هغه د سعودي او د قطر ول، هغه د دوبۍ ول عیاش بادشاهان چې هغه خپل کموډونه او لیټرینونه یې سرو زرو جوړ کړي دي، خپل عیاشیګانو او شرابو چې مستی. هغه ته فلسطین اواز چېرته خوښ چې ورځي، هغه بدبختو په زړو باندې دنیا مینه پرده راغلې ده. که نه مسلمانو تاریخ داسې ده چې یوې زنانه سندھ نا محمد بن قاسم رحمت اللہ علیہ تاباز ورکڑائے عربو چو جرنیل واللس کالو نوجوان جرنیل محمد بن قاسم سرد لشکرو پا سمندر روار دائے ورطا راجہ داہر تے شکست ورکڑائے ملتان شریف پورے جنڈ اسلام والا گولا عزت مند مسلمانانو عبدالملک بن مروان و بادشاہو اختیوی زنانا ایران طرفنا دا خط پر ولجلہ کرے اور وکر چیزا کافروں بھی عزت اکڑا ما عزت خراب کرائے عبدالملک بن مروان 10,000 ابلغی اس پہ اور سر روان اس لے لزر آغاز پہ روان اکڑ تیمتیو فوجونے روان کڑ جماعت بد رسول اللہ امت بی آواز کے اوزبا فوجونا دلتا ساتو دا فوجونا دا ایٹم بمونا دا جاسونا دا میزائلے بس رب ذوالجلال خواہ قیمتی دی کہ دا کافر خلاف استعمال سی اگر امریکہ نے پوچھتا نہ کہو کہ تاخو ویلا چیز امن امن نارے کوے افغانستان تاسو برباد کرائے عراق تاسو تباہ کرائے لیبیا تاسو برباد کرائے شام تاسو برباد کرائے اوست فلسطین برباد ہے بیاغن آباد ایران نمبر دا بے پاکستان نمبر دا ہچا تا خیر نستا علامہ اقبال فرمالی دی قلندر وہ اے نادا ترا امید غم گساری ہاز افرنگس دل شاہین سوزت بحر آمرغے کے در چنگس علامہ اقبال فرمائی کافر نتاسو دا توکول رو چھ پتا لور بیز رو خوش دی پتا زوئے بیز رو خوش دی پتا بیمار بیز رو خوش دی علامہ اقبال فرمائی کافر ماں پہ زندلہ دا کافر مثال دا سدا لکا باستا شاہین تا چھ مرغ پا پنجے چھ ورسی کبھی آغا مرغ دیر چھ میشی شاہین کلا پریشان دا شاہین سوا چوی سرا فرمائی کافر دا غسی مثال دا مسلمان تا خیر نگواری مسلمان خوز مرائے وہ پا بے حیائی سرائی میش ورچی جوڑا کڑا مسلمان حقو چھ دا سے بے بادشاہ تا وروکت لگا با پتر دا باندس لائے او آئیو عبداللہ دے حضور علیہ السلام اگر صحابی او آئیو چاہتے روم سپر پاور بادشاہ تا مخامخ چین استائے اگر پتر دا باندس لائے وہ تیلے بلکس لا والو زو خطر نڈارے جو وہ تیلے تغسر با خبر کیا دائیں مشردہ وہ تیلے لش خبر پا آرام کوا زچتر تگور سے ڈارے جو اگر تیلے زتر باندے پوستے چتا وہ ڈارسترنا وہ داتا تے پتہ ہی مانا شاہتا حضور والدہ سے پسواؤ زراؤ غلامان دی چیزیں پاوچ نہیں ورتے لائے آداس اس مری تر باندے روان دی ورتے لائے حضور صحاباؤ بے میرجو غندے خبریں نکولے تسبیح بے پخپل جی ویلے درود بے پخپل جی ویلے بزرگی بے پخپل جی کولا وچہ دے دین خبرہ برات لا رسول اللہ عزت خبرہ برات لا نبے نمور ور پریش دولا نبے خور ور پریش دولا پلار نکبے ور تیار دولا ہے دائے دے رسول اللہ صحاباؤ طریقہ دا دائے مشن دا وہ باورتیلا مجھا پلار مجھا مور مجھا اولاد مجھا شجو عزتنا ہر شان رسول اللہ عزتنا قربان دی عزت مند مسلمانانو علامہ اقبال وقت فرمائی لی دی فرمائی علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ فرمائی وہ اطاعت پتنستا کہ انگریز فتوہ چدا فرمائی شرع یورپ بے نزائے قیل و قال گررہ کرداس پر گرگاہ حلال علامہ اقبال فرمائی دا یہودیان دا عیسائیان دا ہندوان دا لیوان و خندی زردہ لریوائی
वही दो मखजना मुत्तफिक फैसला करे दा मुसलमान मेश चेर तमिन दा वो हमला पकाओ तब आप अफगानिस्तान और चढ़ के जब आप ईरान और चढ़ के तब आप शाम और चढ़ के जब आप इराक और चढ़ के यो यो दासी और सर किए जो हिमायत और सर के हालांकि हुजूर फरमाए दी जो कुफर बा तासो तयवी हमेशा दे पारा कुफर न तवक्को दे खैर मसातो फल मुसलमानान सर यो जैसो नन मुसलमानान ती तरबितर दी नन मुसलमान पखपले बादशाह खोशे जी पखपलो ताकतो पखपलो दौलतो बांधे नाजिर जाया जी डूब दी मुशपदा से जरनेलान बे चोर लगो मुशपदा से टम बमना चोर लगो रसूलुल्लाह उम्मत पे पसराओ शहीदान के जी ओ दे ला सब शे नहीं ओ बांधे बंबारी लगाई कुफर दे पर सरेआम और सरौलाड़ी और मुसलमान दे वाई मुझे सोच बकऊ मुझे चेने जो वरता राखो बे दो तबाह कड़ी राखो बे दो बर्बाद कड़ी जो तवरजे दोता इज्जतमंद मुसलमानानो अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह वक्त न कलंदर वो अखदा वेली दी आ फरमाई दर्जनी वा चीज गैर अस माइक्रोफोन सैद तो ई मेशो आ नखजीर मन अक़वाम मुत्तहिदा जो चवेला के जी जनीवा च चवेला के जी दा फैसले के जी दा बांधे बतोर चढ़े बाग बांधे बजोर चढ़ो दा वसाइल बतनी सियागा बसनी सो अल्लामा इकबाल फरमायो दे हुजूर उम्मतियानो दखपल शोदा तो प्रेश दो दखपल बेगैरत तो प्रेश दो भाई रुजो और कुफर पे सनो दे खुदा रसूल दुश्मन पे सनो इज्जतमंद मुसलमानानो दे मुसलमानानो तारीख खुदा से रागलायदा जन्नत तासर मुबायरून लास्ट दी अगा यहूदना शजा बखपला बांधी वीडियो के और क्लिप चलावलायदा और वाई च मुजा कोर तलाल मुजाहिदीन दो घंटे मुजा कोर च मुजाहिदीन वो और मुश्ताई वेला चुडारिया जुमा मुजाहिद पाक रसूलुल्लाह उम्मतियानी मुझे कुरान और हदीस मनन की मुझे अल्लाह और रसूल देना मने कड़ी जब जनाना बलास्ट किया जंग छे वो मासूम बांधे वो जनावर बांधे फसल का नुकसान बीमार का नुकसान मशर का नुकसान बल्कि दौरा पोरे कि मजहबी चयान होता है नुकसान और दौरा पोरे कि दो राहिबान होता दो पंडितान होता बलास नवरो बल्कि तासो बागो सर जंगे रो चाहता उस तर जंगे जी दो घंटे हुए मां पकोर च मुजाहिदीन वो और दो घंटो पोरे ने मां बचे तबदव कत्ल ने मां तबदव कत्ल आखिर चे हुए मां कोर च केले प्रति हुए आए पे इजाजत नु गोश्त चे बीबी का ता खुशी वकील बवाख नु बेखरो मां उठे च टोले वाखला दादी हुजूर अलैहि सलातो सलाम का सबकता लब्बैक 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 अल जिहाद अल जिहाद